Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum ملګرو، تاسو ته زه په یو نوې ویډیو کې ویلکم کوم. نوې ویډیو چې کوم دا ډېره زیاته اهم ده په دې حوالې سره چې په دې کې موږ به دا ډسکس کوو چې تاسو څنګه خپل پروفایل چې کوم دی هغه په سوشل میډیا باندې تاسو پروموټ کولی شئ. بل تاسو د پروفایل په سوشل میډیا باندې د پروموشن څه ضرورت دی او څه اهمیت دی. ملګرو، نن سبا سوشل میډیا ډېر زیات ښه پلیټ فارم دی. که هغه موږ وګورو نیوز په باره کې د نیوز حوالې سره، که هغه موږ وګورو د انټرټینمنټ حوالې سره، نو خلکو تقریبا ټي وي یا چې کوم الکترونیک میډیا ده یا پرنټ میډیا هغه پرېښې سوشل میډیا ته راغلی. که زمونږ ګورنمنټ سطح باندې موږ وګورو، زمونږ هر شی چې کوم دی هغه سوشل میډیا ته راغلی دی. او بیا چې فریلانسینګ راشي او د فریلانسینګ سره د سوشل میډیا خبر رانشي، نو دا به زه یم چې نیمګړی وي. نو د سوشل میډیا باندې خپل پروفایل تاسو په ښه انداز کې پروموټ کولی شئ. تاسو ځان نه چې کوم دی میلیون اف فالوورز چې کوم دی هغه جوړولی شئ. دې نه علاوه فرض کا تاسو خپل ګیګ فرض کا پروموټ کوئ، تاسو بلا شی چې کوم دی ډېر زیات پیجز موجود دي په فیسبوک باندې، د هغې نه علاوه چې کوم دی په انسټاګرام، په ټویټر باندې، په کې مختلف کمیونټیز چې کوم دي تاسو ډفرنټ کمیونټیز جوین کولی شئ. په کې تاسو خپل ریلیونټ سکلز چې کوم دی هغه رپورټ کولی شئ. خو خپل ریلیونټ کمیونټي چې کوم دا ټارګټ کې او په خپل ریلیونټ کمیونټیز کې چې کوم تاسو خپل حساب باندې خپل سکلز چې کوم دی مینشن کې. نو د سوشل میډیا ډېر زیات اهم کردار دی. تاسو خپل پروفایل، خپل پورټفولیو د سوشل میډیا په تھرو باندې یو ښه مقام ته رسولی شئ. او تاسو ورته سجیسټ کوم په فرض که تاسو ایز ا نیو فریلانسر یې او تاسو چې کوم دی اوس چې کوم دی دغه جوین کړی دی فریلانسینګ، نو تاسو دې یو خو موږ دا خبره کړل چې ستاسو پروفایل په ښه انداز کې وي. بیا د هغې سره سره چې کوم دی ستاسو چې فاسټ ورک یا ستاسو کوم کمیونیکیشن سکلز وي هغه سټینډرډ مطابق وي، ستاسو ریسپانس ټایم ښه وي، ستاسو د فایور سره ستاسو چې نور کوم کلاینټس دي د هغوی سره رویه ښه وي، او ستاسو سوشل میډیا او سټرانګ سوشل میډیا ایډورټایزمنټ ستاسو وي، نو تاسو به په لږ وخت کې چې کوم دی یو بهترین فریلانسر جوړ شئ. خو سوشل میډیا نه مونږ کار اخیسته پکار دی. مونږ له سوشل میډیا فیسبوک شو، ټویټر شو، لینکډین شو، دا ټول چې کوم دي دا زموږ سره اویلیبل دي. یوټیوب شو، د هغې په تھرو باندې چې کوم دی مونږ کولی شو چې مونږ خپل سکلز او خپل ایکسپیرینسز او خپل چې مونږ څومره هم کار کړی دی هغه مونږ خپل مخکې خلکو ته وښایو. نو تاسو به زه درته یو سجیشن تاسو درکوم، تاسو څومره هم په فیسبوک کې یا چې کوم دی سوشل میډیا اکاونټس دي خپل جوړ کړئ په خپل نوم باندې ریل باندې. بل تاسو پای کې خپل ښایسته انداز کې خپل بایو، خپل پروفایل فرض کا فایور دی، تاسو اپورک پروفایل دی، د هغې ریلیونټ لینکس چې کوم دی هلته ورکړئ. او بل له ټولو نه اهم ټیکنیک تاسو زه ښیم هغه دا دی چې تاسو لږ انویسټمنټ وکړئ په خپل پروفایل باندې. چې څومره هم سوشل میډیا اکاونټس دي، سپیشلی زه د فیسبوک خبره کوم، فیسبوک کې تاسو چې کوم دی د فیسبوک والے یو آپشن ورکړي د بوسټینګ لپاره. تاسو خپل هلته یو پوسټ جوړ کړئ، ایډورټایزمنټ وکړئ، شانته ایډز او که هغه فرض که سمال ویډیو وي، که هغه پکچر وي، که هغه پوسټر وي، اینی ویز تاسو هغه چې کوم دی بوسټ کړئ. او د بوسټ ټارګټ چې کوم دی تاسو داسې سیټیز یا داسې کنټریز چې کوم دی ټارګټ کړئ چې پای کې تاسو ته پته وي چې د دې ماته فریلانسینګ چې کوم دی یا څومره امپلایز دي، کلاینټس هغه راتلی شي. لکه فار ایگزامپل زه وګورم نو ورډپریس شو یا دا شو، د دې ډېر زیات کلاینټس چې کوم دی یو ایس نه راځي، یو کې نه راځي، دې نه علاوه چې کوم دی یورپ کنټریز نه راځي. تاسو هغه ټارګټ کې بوسټینګ کې او تاسو د هغې په ذریعه چې کوم دی خپل سکلز چې کوم دی هلته یوټیلایزیشن کول شئ. تاسو په سټارټ کې لږ انویسټمنټ څنګه تاسو ما مخکې هم ویلو چې تاسو فرض کا په خپل پروفایل کې ګرافکس یا تمنیل یوز کوئ، د هغې لپاره تاسو فرض کا خپل نشه ډیزاین کولی. تاسو ایز ا فریلانسر چې کوم تاسو هایر کولی شئ، او فریلانسر چې کله تاسو هایر کړئ هغه تاسو تمنیل ویډیو جوړ کړي. دوی چې تاسو په خپله هم کولی شئ سوشل میډیا تاسو خپل پروموشن وکړئ. د علاوه ډېر زیات انفلوئنسرز چې کوم دي موجود دي، سوشل میډیا انفلوئنسرز، تاسو د هغوی نه هم هیلپ اخیستی شئ. د هغوی په ذریعه هم تاسو خپل سکلز، تاسو خپل پروفایل چې کوم دی هغه پروموټ کولی شئ. تاسو به نن سبا سوشل میډیا زما په خیال چې کوم دی هر سړی استعمالي نن سبا، هغه ته به پته وي چې څومره خلک ماته په سجیشن کې راځي. نو سجیشن کې راتله چې کوم دی دا اصل کې څه دي، دا د بوسټینګ هم په دې کې څه دغه چې کوم تاسو ته ویل شي چې دا سپانسر شوی دی. نو چې کله هم تاسو خپل سکلز سپانسر کړو، په یوه تاسو لږه چې کوم دی انویسټمنټ وکړو، دې سره هم تاسو پروفایل په ښه انداز کې ښتی شي. خو فرض که تاسو فایور وګورئ او اپورک وګورئ، تاسو چې کله په دې کې ګیګ جوړ کړئ نو تاسو ته ووایي چې یاره شیر ایډ ټو سوشل میډیا. نو دغه آپشن چې کوم دی دا ولې ښي،
ځکه دا یو ډېر زیات غټه کمیونټي ده سوشل میډیا. په دې باندې یو بلا شي خلک چې کوم دی 24 اور چې کوم دی هغه انلاین وي. نو ولې تاسو د دې غټ پلیټفارم نه پیدا واخلئ او تاسو چې کوم دی ښه انداز کې چې کوم دی خپل پروفایل په دې باندې راکړئ. نو ملګرو زما د دې ویډیو مقصد دا و چې تاسو زه صرف دا وښیم چې تاسو په خپل سوشل میډیا باندې د خپل سوشل میډیا اکاونټس څومره هم سوشل میډیا تاسو اکاونټس دي، څومره پیجز دي، څومره کمیونټیز دي، تاسو هغه ټارګټ کولی شئ او خپل سکلز او خپل پروفایل چې کوم دی هغه مخکې پروموټ کولی شئ. نو چې څومره ستا پروموشن خوښ نو دومره زیاته کلاینټس راځي، چې کلاینټس راځي نو ته به یو بهترین فریلانسر جوړیږي.